عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پوښتنه نشته عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پوښتنه نشته مسلط په موږ د جال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو په اور سوي یو بدرنګ یو د دوزخ خوند مسکلی په جنت کې به هم تنګ یو دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو په اور سوي یو بدرنګ یو د دوزخ خوند مسکلی په جنت کې به هم تنګ یو ژوند زمونږ واګې د بل دی بې منزله مو منزل دی د ایمان بولي شروع د څوک مرتد دی او څوک غل دی د ایمان بولی شروع د څوک مرتد دی او څوک غل دی خپل تاریخ مو بې ابرو کړو واک اختیار مو د پردو کړو جهالت زمونږ ګواه دی چې باچا مو په توبو کړو جهالت زمون گواه دی چې باچا مو په توبو کړو کوم کمره نه ګزار نه شو مګر بیا هم بیدار نه شو د مار خپې د لړم سترګې وشي موږ هوښیار نه شو حاشی به پیدا کیږي بے شرمی به پیدا کیږي د قیامت په اشارو په حاشی به پیدا کیږي بے شرمی به پیدا کیږي د عزت پروا به نه وي بې عزتي به پیدا کیږي ننګیالي به ټول پناه شي نرخزي به پیدا کیږي عجیبه پیغلې به راشي مولوي صاحب عجیبه پیغلې به راشي عجیبه کانې به وکړي نه به نر وي نه به ښځه عجیبه جامې به وکړي پخوانۍ پیغلې به نه وي ملالۍ پیغلې به نه وي د پښتو په جامه پټې پښتنې پیغلې به نه وي یو ناسور به را پیدا شي یو دستور به را پیدا شي څوک چې څومره بې شرمېږي بس عزت به یې سوا کېږي څوک چې څومره بې شرمېږي څوک چې څومره بې شرمېږي بس عزت به یې سوا کېږي هم هغه کیسه شروع د لیونو پښتنو واورئ هم هغه نخره شروع د شملو پښتنو واورئ دغه ښځې دي زه وینم چې نور په مخ کې نه وي دغه ښځې دي زه وینم چې نور په مخ کې نه وي شکل ټولې د سړو وي په نور جسم زنانه وي سر لغړه پکې خاندي محفل ټول د نارینه وي بد هېڅ چاته نه لګېږي د قیامت دا نشانه وي د قیامت دا نشانه وي دا زما د وطن حال دی عالمان یې راته مړه کړه مشران یې راته مړه کړه دا زما د وطن حال دی عالمان یې راته مړه کړه مشران یې راته مړه کړه په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه پټې سترګې چې په خولې و تنګ بیخي د ژونداني و راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته یو پټې سترګې چې په خولې و تنګ بیخي له ژونداني و راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته یو د خپل راتلونکی رانه هیر شو په لمبو کې مې ژوند تېر شو خپل راتلونکی رانه هیر شو په لمبو کې مې ژوند تېر شو چې سا نه شو اغستلی ظلم دلته دومره ډېر شو د دې وخت هر یو فرعون د بل موسی را پیدا نه شو چې د حق خبره وکړي بل عیسی را پیدا نه شو دې حالاتو د دې خیال دی دا زما د وطن حال دی الله شته یو طاقت د ژوند بسا شته ستا وکیل یم خدایه یا به بېرته سور کافر شم یا به غوث د زمانې شم یا به غوث شمه په توره یا به عقل او شعور له ملغلرو کې غمې شم یا د دې خلکو په ذهن سور مرګې د زلزلې شم د دې خلکو په ذهنونو د مغرب چپې سورې دي د سوالونو سلسلې دي د ځوانانو په سرونو څنګه اندېښنې دي د خالق په ذات خبرې دا لا څنګه فلسفې دي دغه سوال دی چې سوال نه دی د مغربو نظرې دي د ملحدو عقیدې دي د الله د دشمنانو فلسفې دي غړندې دي ما ته وایي خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي کائنات چې خدای پیدا کړل نو خدای چا پیدا کړی نو بیا واوره لیونیه ستا د ذهن دغه بندې دروازې دې راکولاو شي حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته زما هغه خدای نه دی چې سور خارې بطن دي وي د سرو وینو ډکه ژبه په مفوکه یې پرته وي زما هغه خدای نه دی چې په غاړه میزان وي چې شیشو کې نمایش وي د سرو وینو ډکه ژبه په مفوکه یې پرته وي نه زما هغه خدای دی چې په غاړه میزان وي چې شیشو کې نمایش وي کلیسا کې راز غوړن وي په لاسونو یې میخونه په سټک وهلي شوي نه زما هغه خدای دی چې د اور لمبې دې خیږي او یو څو وړانده کاڼه دې ستایش کوي تاویږي واوره لیونیه ستا د ذهن دغه بندې دروازې دې راکولاو شي زما خدای نور و جلال
پکې مینه محبت دی مصور دی تخلیقات دی یو قوت دی یو طاقت دی قل هو الله احد دی او بیا الله الصمد دی لم یلد ولم یولد دی خدای ژوند دی او احساس دی د سهار سره اوسېږي د چا سترګو کې غړېږي د چا وینه کې چلیږي د چا اوښکو کې بهیږي د مظلومو په سینه کې لکه زړه هسې درزېږي د مجنون مجنونیت ته د لیلا په اننګو کې لکه نور هسې پړکېږي لکه ګل د باغچو کې خوشبو یې ترې راغورېږي فلسفو کې خدای نشته حوالو کې خدای نشته مسلو کې خدای نشته که په عقل او دلیل شي او ته وایې خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي نو بیا واوره لیونیه چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي واوره واوره لیونیه اے بدبخته لیونیه ته دې خپل عقل سنبال کا ستا شعور دې په بنا شي خپل دلیل دې ځان سره کا ما زلمي په پټو سترګو او زما ناستو ملګرو بې دلیله خدای منلې نادان صاحب دغه نظم دی زما مور چې کله وفات شو زه د هغې قبر ته ورغلی وم او بیا چې واپس کور ته را رسېدم نو ما نظم تیار کړی د نظم عنوان دی د مور د مرګ نه پس ماتم جړا و زما زړه کې د کور نه وه طالب په دروازه کې د کور په توره شپه کې هدیرې ته لاړم ماښام نه پس دې مقبرې ته لاړم په منډو منډو مې ځان وش وش کو اول مې خپل ډک شوی زړه تش کو اورېدې کله خدایه مړو خبرې بیا مې په زړه کې وي یو څو خبرې په ګوتو شمار یو نهه لس مورجانې قسم دې ستا د مرګ نه پس مورجانې په ګوتو شمار یو نهه لس مورجانې قسم دې ستا د مرګ نه پس مورجانې کنډر کنډر دي دیوالونه د کور ډېر بې مزې دي محفلونه د کور ژوند مې عذاب عذاب دی نه تېرېږي ستا نه بغیر پیکه پیکه تېرېږي چې ستړی ستړی مزدورۍ نه راشم ماښام چې کله د دیاړۍ نه راشم ناورم هغه اوازونه مورې ستا د قربان قربان لفظونه مورې ماښام چې کله د دیاړۍ نه راشم ناورم هغه اوازونه مورې ستا د قربان قربان لفظونه مورې تا ته چې وواړه واړه لاسونه مورې مرهم نشي هغه لاسونه هر خوا ته ګورم چې پسه راټول شي نه مې دا ستړی ستړی زړه راټول شي ستا د اواز په ارمان مرمه مورې په توره شپه مې په ژړا وغوښته او ستا د بخلو مې دعا وغوښته هر خوا ته ګورم چې پسه راټول شي نه مې دا ستړی ستړی زړه راټول شي ستړی وجود وړمه راوړمه مورې ستا د اواز په ارمان مرمه مورې په توره شپه مې په ژړا وغوښته ستا د بخلو مې دعا وغوښته شپه وه ناوخته غلی غلی راغلم واپس مې کور ته سوی لوی راغلم زړه مې نري نري دردونه کول ستا د دیدنې ارمانونه کول زړه مې نري نري دردونه کول ستا د دیدنې ارمانونه کول ستړی په هره یوه لار دی مورې که په تن هر څومره چینار دی مورې دغه بیمار وجود په سر رغېږي ستا د یان ستا نه بغیر نه رغېږي ستا د یان ستا نه بغیر ډېر زبردست ډېر قتل پښتانه کا علاج ونه کړې ناصور له دغسې دارو کې ورکوه زهر رنځور له چور له بابا چور له شابسې په سوات کې محلونه ورله وران کړه شابسې صوبه کې پښتانه ټول په لړزان کا شابسې ډالرې په پنډونو باندې واخله شابسې هندو او اسرائیل ته کار اسان کا شابه عملي شکل دې ورکړه خپل منشور له چور له بابا چور له شابسې خپل قام سره همدغسې دوکې کوه شابسې همدغسې باران پرې د سیکې کوه شابسې ټوپک په لاس کې ورکړه د قلم په ځای شابسې یاتره د هندوستان او امریکې کوه هلته ماڼۍ جوړه کړه خپل زوی او خپلې لور له چور له بابا چور له او نوم د پښتنو د مشرۍ له ځان نه لر کړه دغسې دا خلک هم په نورو سر کړه نوره پښتو مه وایه پښتو د سره نه ښایي ټولې مرکې په انګریزي ژبه کې ورکړه ځې چې امریکې ته پینټ او شرټ جوړ کړه لنګور له چور له بابا چور له دغسې د میاشتې پټواریانو نه اړاخله دغسې پیسې د زکاتونو په مړاخله دغسې بغیر پیسو څخه کار
چې ونه کړې دغسې د غټو افسرانو نه شوړه اخله هر څه میم زرماکه چې څه ور نه کړې مجبور له چورله بابا چورله او ټول غریب خفه که خو مالدار درنه خفه نه شي هر څوک دې خفه شي خو چې پلار درنه خفه نه شي دغه د ډالرو ټیکهدار ګورې خفه نه کړي دغه د هندو د چوتي یار درنه خفه نه شي ډېرې روپۍ وګټه بلغم ابن باغور له چورله تا د باجوړو مسلمانان په وینو سره کړه تا په سوات کې کونډې یتیمان په وینو سره کړه یا د پښتنو قاتله ته به چېرته تښتې تا خو د بونیر ټول ماشومان په وینو سره کړه نوې بهانې ګوره خپل هر ظلم قصور له چورله بابا چورله او چا پسې روان دي دا د چا په قدم لاړې ښه سوچ ګوره وکړه اوس که خاندي بیا به جاړې تا د پښتنو شمله دښمن ته کړله ټیټه ته به مړه خپل حق بس په دې طریقه غواړې تاسو په وړو پسې جبۍ کړله مزدور له چورله بابا چورله دا د خوشحال خان او د میرویس او ابدالي بچي دا د اسلامي تګلارې ښکلي ګلالي بچي زر به د همدرد د زړه د سړیکو تپوس وکړي کله چې دا ملک له غاصبانو کړي خالي بچي بیا به ماتوي جامې ستا کبر او غرور له چورله بابا چورله بابا چورله ډېر زبردست چې سور نه وي د سرو وینو په رنګ کې شابسې چې سور نه وي د سرو وینو په رنګ کې شابسې په کار مې نه د مورې په پالنګ کې شابسې دې خلکو به حیا د دې سړي نه اغسته دې خلکو به حیا د دې سړي نه اغسته دې خلکو ورکوو ورله پلنګ کې شابسې ډېر ښه مننه زما د شهادت نه انکاري دی هغه څوک زما د شهادت نه انکاري دی هغه څوک چې چا به راکوو راله په جنګ کې شابسې ډېر ښه مننه او دغه غزل شعرونه دي چې تحفه راله جانانه د سپرلي ځان سره راوړه تحفه راله جانانه د سپرلي ځان سره راوړه زما د سپینو لیچو له بنګړي ځان سره راوړه ډېر مزیدار زما باڼه د وخت لوګو وهلي دي روغ نه دي زما باڼه د وخت لوګو وهلي دي روغ نه دي چې دا ځلې راځې نو سپلني ځان سره راوړه ډېر چې څوک مو په رڼا پسې لېږلي وو یارانو چې څوک مو په رڼا پسې لېږلي وو یارانو دې ښار ته خو تیاره هغه سړي ځان سره راوړه د تورو تمبو شاته شپو بلها رنګونه راوړل د تورو تمبو شاته شپو بلها رنګونه راوړل د ډېرو زنځیرونو ازادي ځان سره راوړه مننه او زما ذهن یې نه مني زما وجود کې وینه زما ذهن یې نه مني زما وجود کې وینه لا لږه خو په خپل سر د ازغي ځان سره راوړه ډېر مزیدار مننه او د خلکو هسې ایښي وو لاسونه په غوږونو د خلکو هسې ایښي وو لاسونه په غوږونو زما د چغو څومره خاموشي ځان سره راوړه ډېر مزیدار د ښار ګوپې کدي چې راځې نو خپله جدله د ښار ګوپې کدي چې راځې نو خپله جدله اوبه د خپل کچه کور د منګي ځان سره راوړه